تا زما د کام په غم غمجن نه یې، تا زما د کام په غم غمجن نه یې، تا سره په دې کې متفق نه یم. او ته راته سپین سترګې وای وای، خو زه سپین سترګې یم خو منافق نه یم. سلامونه ملګرو، کې سر رضا رضا یم. نن د یو اهم ټاپک سره تاسو سره نیغ په نیغه ما غوښتل چې دا خبره تاسو سره شریکه کما چې نن سبا زمونږه کم حالات روان دي په ملک کې، مهنګایي ده او ګرانی ده. نو زه خو په دې پته نه یم پویا چې زمونږه چې پخوا او شالکه کې کم غریبانان دي، کم خلک دي، دی به اخر کې سو وای ما سره غم د لالی نشته او د پښتنو غم به مې دړې وړې کینه. او زه دا خبره بیا بیا کومه چې لکه مثال هر سړی پړ دی تر خپل وس راشه، مطلب مې دا دی چې واپس راشه هر سړی تر خپل وسه پورې پړ دی. نو چې زمونږه خواوشه علاقه کې زمونږه په چم او په گاونډ کې څومره هم غریبانان دي، مونږ داغي خیال وساتو، داغي چې کم ضروریات دي هغه پوره کړو. الله پاک چې دی اتل زره مخلوقات پیدا کړي دي، اتل زره دا د سوچ او د ذهن نه بهر خبرې دي. ټول انسانان چې رايوځي کې دا صرف یو مخلوق دی. الله پاک اتل زره مخلوقات پیدا کړي دي، په دې کې چې دی انسان اشرف المخلوقات دی. نو انسان له پکار دی چې بیا هغه د اشرف المخلوقات کارونه مو کې د خپل چم د خپل گاوند خیال وساتي. او زه اخره کې بس دا یو دوه شعرونه به ووایم چې د عقل او دلیل ورسره کات دی. دا وطن داسې هاغلو ته میرات دی، او مذهبیانو خو پنیت د غذا وخوړ، پاکستان نه دی د غټ مړي خیرات دی. نو زه بیا مو ویمه تاسو ته دا یو ریکوست زما چې د خپل چم د خپل گاوند د غریبانانو د مسکینانو د یتیمانانو خیال وساتي، او د هغې چې کم ضروریات دي هغه ول پوره کړي. بس.